السلام علیکم ویلکم ټو کورس سلیکټ زم تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د کورل را سیریز شروع کړی دی نن موږ انشاءالله په کورل را کې سمچ ټول اینډ رپن ټول به ډسکس کوو نو د دې لپاره زه راځم ګوره زه کورل را کولاوم موږ سره که زه دلته کلیک وکړم نو موږ سره سمچ ټول اینډ رپن ټول دا موږ سره ټولز دي صحیح شو سپوز ګوره ما یو ریکټنګل راواغست او همدغه بلو کلر مې ورکړو زه یوزولي د بلو کلر یوز کوم صحیح شو جي که تاسو دلته راشئ په سمچ ټول کلیک وکړئ نو ګوره تاسو دا مطلب دا کرسر څه داسې شکل ته واوړي مطلب یو برش شکل موږ سره راشي نو پیله خبره خو دا ایز ایوری ون نوز دا تاسو ته پته جانب سایز د دې نه په دا سایز ورکوټه کولی او زیاتولی شي صحیح شو اوس ګوره دا موږ څه کوي ها که زه دلته راشم دې کې تاسو د ډیفینیشن ته وګورئ چینج د شیپ اف ان ابجیکټ بای ډرایینګ along its outline دا د یو ابجیکټ شیپ چینج کوي که هغه ابجیکټ کې ته دا انول ډرای کې او که ته آوټ ول ډرای کې دا به تعالی څه کوي دا هغه ابجیکټ مطلب شیپ شکل به تا کوي مطلب چینج کوي ګوره که داسې آوټ ول داسې کوم ګوره دا به داسې آوټ ول راځي صحیح شو که داسې بار ته مطلب ګوره دا بار آوټ ول که داسې انول راځم دا به داسې انول ما سره راځي که داسې راځم ګوره دا به داسې راځي که داسې آوټ ول کوم آوټ ول مطلب داسې ګوره آوټ ول کو صحیح شو ما که زه انول راځم انول به داسې صحیح شو جي دا څه قسم مطلب تاسو یو ډیزاین په دې څه کولی شي هغه سازولی شي ګوره ما یو بل ریکټنګل راواغست دې ځای ما بلو کلر ورکړو صحیح شو جي اوس ګوره هیر یو کین سي او راغلم چې سمچ ټول مې راواغست صحیح شو جي اوس ګوره دا هم سره نیپ سایز شو که زه دلته راشم دا ډرای اوټ اوس ګوره ډرای اوټ څه مطلب ها که دا ډرای اوټ چېرته زیرو بیا تاسو دا ګوره ما انول داسې ډرای کو اوس ما سره دې شکل کې راځي خو سپوز که دا ډرای اوټ چېرته ما داسې ډېر کو سپوز که ما 10 کو داسې دی ځای نه اوس ګوره ها او زه دلته راځم نو د دې ځای نه ګوره داسې انول ډرای کوم سو هیر یو کین سي تاسو لیدلی شئ ګوره دا مطلب دا چې کوم نیپ سایز دی دا به داسې سایز بیا ډېر ورور به داسې ورکوټه کېږي صحیح دی جي دا موږ سره ډرای اوټ د لارې چې که ډرای اوټ کله آن یعنې داسې د دې داسې کوم دا ویلیو ده دا تاسو زیاته کړې وه نو بیا به تاسو دا افیکټ اپلای کېږي ادروایز که زیرو وه نو نه به اپلای کېږي موږ سره بیا له هغې نه بعد د دې دا انګل ده یعنې انګل یا پین ټلټ ورته دلته موږ ویلی شو چینج د شیپ یعنې ګوره دا انګل ما سپوز کې زیرو کړله اوس ګوره ما سره داسې شکل کې دا شو کېږي داسې شکل کې به دا ما سره شو کېږي نو ګوره د دې ځای پورې دا سپوز کې مو 150 ما کړله صحیح شو جي اوس ګوره ما سره مکمل سرکل شکل کې دا داسې راځي صحیح شو څه سرکل شکل کې د دې ځای نه ګوره دا ما بیرته زیرو کو صحیح شو ما بیرته زیرو کو انټر مې وکړه دا اوس ګوره ما سره مکمل داسې سرکل شکل کې راځي داسې سرکل شکل کې خو که دا داسې کمه ځای ته وه نو دا یو قسم له انګل هم ده او دې دا یو سکیوینګ پام دی یو ابجیکټ تاله سکیو کوي دا ګوره موږ سره څه ده موږ سره سمچ ټول ها اوس زه راځم د دې نه بعد که زه دلته کلیک وکړم دا دواړه ابجیکټ زه ډیلیټ کړم داسې دا ختم کړم صحیح شو جي او راشم چې یو ریکټنګل راوالم داسې دې له ما بلو کلر ورکړو صحیح شو دې ځای کې ما کلیک وکړو دې ځای نه ما رپن ټول نو ګوره رپن ټول تاسو دې دا شیپ داسې لیدلی شئ داسې وګوره دغه شانتې شیپ یې دی ګوره په دې رپن ټول ما کلیک وکړو صحیح شو دا موږ له څه دا موږ له یو سکیلینګ سازي یو سکیل بار موږ له کریټ کوي څه مطلب پهله موږ سره نیپ سایز دی ګوره دا ما داسې کلیک کړو دې کې داسې دا سپایک شانتې پکې کریټ کوي د دې ځای که زه راشم د فریکوینسي اف سپایک دا زه کمه کړم سپوز کو دا ما 1 کو اوس ګوره که زه دلته کلیک کوم ما سره 1 سپایک راځي داسې 1 سپایک دیټ از مای 1 سپایک او که دې ځای نه زه د دې دا سپایک دا فریکوینسي دا لږه زیاته کړم سپوز کې ما 5 کړه زه دلته راځم داسې کلیک کوم ما سره داسې 5 سپایک راځي داسې 5 سپایک صحیح شو جي اوس ګوره بل پوینټ دې کې ځان سره نوټ کړئ که زه راشم دې ځای نه ګوره زه یو بل ریکټنګل داسې راولم داسې ما ډرای کړو صحیح شو جي او دې ځای نه ګوره رالم ما دا رپن ټول یوز کړو که ته یعنی داسې د لرې نه دا اوس ګوره لرې نه په دې باندې داسې کلیک کړې که نه دا سپایک په تاسو واړه راځي خو که ته په د لنډ نه داسې کلیک کړې دا سپایک په تاسو داسې غټ شیپ کې به راځي اوس ګوره د لنډ نه داسې وګوره لنډ نه که زه داسې د لرې نه دا کرسر داسې راوړم بیا به ما سره دا سپایک واړه راځي اوس ګوره که زه داسې دا ډرای کړم داسې زه ښایسته ډیزاین هم داسې سازولی شم اوس ګوره که زه داسې ډیزاین سازوم نو ما له نه دي په کار چې زه بل کوم ټول یوز کوم بس جست آی نیډ ټو یوز رپن ټول بس ما ته صرف په کار دی چې رپن ټول یوز کوم هغې په هیلپ سره زه داسې څه کولی شم یو ډیزاین هغه کریټ کولی شم د دې یو بل هم زه تاسو ته کنسپټ درکړم ګوره که تاسو دلته راشئ ما سپوز کې یو لاین ټول راواغست داسې شیپ سره مې داسې ګوره کلیک مې کړی د شیپ سره ما داسې یو لاین کریټ کړو او دې چې کوم دا ویډ دی یعنې دا سټروک دا مې داسې زیات کړو سپوز آی جست راوند اباوټ 4 سپوز اوس ګورئ ها او رپن ټول دی دا نه ما راواغست دی دا سپایک چې کوم دی دا ما سپوز کې 10 کړو اوس ګورئ داسې ما کلیک وکړو صحیح شو تاسو ګوره داسې یو ډیزاین کریټ کولی شئ نو مې بي کله کله تاسو داسې ډیزاینونو ضرورت راځي سو رپن ټول از د موست مطلب دا ایزیست د رپن ټول په هیلپ سره تاسو څه کولی شئ هغه داسې ډیزاینونه څه کولی شئ هغه سازولی شئ ویری سموتلی ویری ایزیلی بغیر څه د سرچینګ نه بغیر تاسو د انټرنیټ نه به د رپن ټول او د سمچ ټول په هیلپ سره داسې شیپ هغه ډیزاینونه سازولی شئ زه امید لرم چې د رپن ټول او د سمچ ټول چې کوم کنسپټ په کولو راکړې په دې به تاسو یو سموتلی یو ښه طریقې سره پوه شوي یاستئ مزید داسې ویډیو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو داسې ویډیو راځي چې د ډیزاینینګ یعنې د کورل ټول کنسپټ تاسو کلیئر شي او دا یو ښه چانس دی د زموږ پښتنو دپاره چې دلته پښتو کې یو ښه پلیټفارم دوی ته میلاو شوی دی نو زه امید لرم چې تاسو به دا ویډیو اینډ یعنې دا کورس په اینډ پورې واچ کړئ مزید داسې ویډیو لپاره موږ سره اوسئ تھینک یو سو مچ والسلام